ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم رب أشعث وأغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عزيزان مستاسو فمخي دا قرآن عزم الشان يو آيات مبارك تلاوت كي الله فرمي ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون تصور دا خبرا جز ما كم دوستان دي جز ما كم أولياء دي پر آغو باندی پا جون کی روا اخلا دا مرگ پا حال کی روا اخلا دا قیامت پا ورز روا اخلا ایت غم ایت مشکل ایت پریشانی چی دا آغا بنی دا مسلم شریف حدیث دی پیغمبر علیہ السلام و سلام پرمائی روب با آشعاس و اغبرا دیر زلداز انسانان ستا چی دا دیر مطلب سادگی سر روا اخلا دا دیر مستغرق بالله چې بلل کیږي د خپل بیرستانې ببري په خاورو ککړي و اغبر په ګرز غبار لړلې مدفوع بالابواب چې د چا دروازې لورل خلک یې شاته پوري چې دا د چا دی راغلی دی نن زماکه د الله رسول فرمای داسې څوک لو اقسم علی الله لابره دا سړی که الله ته قسم ورکړي چې ستا په خدایي دی زما قسم یې تب نن باران و رہے اللہ رب العزت با باران صرف اور صرف دا دے ولی اللہ دا دے بزرگ بخاطر و رہے دا اللہ پا نیکو بندگانو کی داسی داسی انسانان ستا چی پا ظاہر خلق آغا پا دروازو کی نپریش دی دیکی ور کئی شڑی پسی آئی خلی خدا اللہ رسول فرمائے اللہ رب العزت بیا دا داسی غریبانو دا داسی بزرگانو دا داسی اولیاو قسم چی دی آغا نه دې په قسم کې نه حنسي عايزانو خبرې خو هر وخت ډېرې نو کوشش کوم چې زه د لمانځه چې هم خیال وساتم ستیم هم خیال وساتم او چې زموږ مقصودی خبرې دي د هغو هم خیال وساتل سي اولنۍ خبره خو دا ده چې پرون پر عمران خان باندې چا حمله وکړله حمله داسې حمله وسوه عزیزانو چې زر سوالونه څنګ مخ شاته پیدا سول د زرو سوالو سره سره دا حمله پر ده باندې وسوه ولې وسوه څنګه وسوه پر څه شي وسوه یو عام سړی راپورته کیږي هغه وایي عمران خان به اذان شروع ده به ډیک لګولې و غزل لګولې نو لحاظ زما دا اراده سوه چې دی خلک ګمراهان کوي خبره دا نه یې عزیزانو د دې وشاته دونه لوی قصې او کہانیان شته دا چې بیا کله په تاریخ کې د رښتیا ولیکل سي نو بزمر سر خلاص و خدای پاک ما څه ویل او پر کومه کومه خبره باندې کومه لار چې دا هغه سپره ده تر ټولو لوی خبره دا د عزیزانو زموږ ته د وطن د تباهي او بربادي چې په دې وطن کې آئین خوستا خو برای نام دی په آئینو په قانونو په اصولو باندې اې څوک عمل نه کوي
نو چې عمل نکي هر سړی هم پوجد دی هم جج دی هم وکیل دی هم لا دی هم مفتی دی هم ملک دی هم خان دی هم سردار دی چې زړی وښتو هغه بدی کوي. دا سینه ده چې دا نور وطنونه ډیر آباد دي، په نور وطنونو کې غلن نستا، قاتلان نستا، ډاکوګان نستا، بد خلک نستا، یا په هر وطن کې ستا، خو هلته آئین ورته جوړ سوی دی. د آئین مطابق به د هر چا سره هر فیصله چې داغه کوي، که چا څنګه جرم کړی و د آئین مطابق به د هغه د آئین مطابق به بیا د هغه جرم سزا ورکوي، هغه که په هر شکل کې ولو. خو زموږ وطن چې دی عزیزانو، دا یو دشمن نه سل نه، دا په زرو زرو دشمنان چې دی هغه لري. یهود یې یو طرف ته دشمنان دي، نصارا یې بل طرف ته دشمنان دي، هندوان یې بل طرف ته دشمنان دي، بیا راواخله د غیر ملګری په بل شکل کې دشمنان دي، قادیانیان یې په بل شکل کې دشمنان دي. په دغه وطن کې داسې انسانان سه چې د دې وطن د تباهۍ دپاره ناست دي، په دغه وطن کې داسې انسانان سه چې خپل سر د خپل وطن دپاره قربانوي. خو نو چونکې په آئین باندې عمل نه کول کېږي، په کم کور کې چې بابا دی، بابا لاره ایښی ده چې زویه پلانۍ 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 خبر بستا و د پلانۍ و د پلانۍ ورور داسې یې، که دغه ورونه اوس د بابا په خبره عمل ونه کړي. ورور هر ورور ځان ته پلار جوړ کړی دی، هر ورور وایي چې زه پلار یم، زه څه وایم هغه به کېږي. نو دا کور که نن نه و سبا نه و بل سبا دا کور خامخا نړیږي، دا کور به خامخا تقسیمیږي، دا کور چې دی هغه به خامخا تباه کېږي. نو موږ دا وطن زموږ کور دی، په دې کور کې و پوجي ته خپله ډیپټي سپارل شوې ده، و جج ته خپله ډیپټي سپارل شوې ده، و سیاستدان ته خپله ډیپټي سپارل شوې ده، و موږ عوامو ته خپله ډیپټي سپارل شوې ده. نو که یو سړی د خپل حاله څخه بل حال رالی، دا چپه بلل کېږي. د سترګو کار دید دی، د غوږو کار اورېدل دی. نو که غوږونه دا کوشش شروع کړي چې زه به دید کوم، یا دا سترګې دا کوشش شروع کړي چې زه به اورېدل کوم، دا کېدلی شي؟ نو نسی کېدلی. سترګې به سترګې پاته نسی، غوږونه به غوږونه پاته نسی. نو که ما او تا په دې وطن کې مطلب د سیاسیانو جنگ دی، د خپل مفاد جنگ دی وروره، هر سړی دا غواړي چې زه د دې وطن باچا سما، هر سړی دا غواړي چې دا وطن زما سي، هر سړی دا غواړي چې زه څه وایم هغه کول کېږي. دا نسی کېدلی. بابا لا په کور کې د پنځو زامنو د شپږو د اتو زامنو ډیر خیال ساتي، فکر یې یو وي، خوښه یې وایي، خو لیکن د یوه بچي رایه ومني چې یاره ټیک د سیدنه اوس تا وویلې کور خرابېده نه غواړم، الله دې زموږ دا وطن را تباه کوي. الله رب العزت دې زموږ د دې وطن هر هر دشمن په هر شکل کې الله رب العزت دې ورکي. الله دې د دې وطن حفاظت وفرمایي. ډېر د دین او د اسلام خدمت پکې روان دی، دا اوس دعوت او تبلیغ اجتماع شروع ده. د دې اجتماع په برکت الله رب العزت د دې وطن خرابې نه راولي. بارس ډېر یو سل شلو ملکو سه انسانان راغلي دي، هغه چې زموږ وطن وویني هغه یار موږ په څونه لوی فکر راغلي وو. او ستاسو دغه حال دی، بس خدای پاک دې د دې وطن چې په هر شکل کې دشمن لري هغه دشمن دې الله ورکي، زموږ د وطن دې الله حفاظت وفرمایي. تاسو وګورئ دا نږدې افغانستان، هلته آئین شته، هلته قانون شته، اصول شته. هیڅ یو سړی برملا په ښکارا نه څوک ویشتلی شي، نه دا فکر کولی شي، نه دا تصور کولی شي. ولې هلته آئین دی، قانون دی. سهار یې جرم وکړي، په سبا دی سزا سلو. زما ستا په وطن کې بېنظیره په 2007 کې ویشتل شوې ده، تر نن ورځې هغه خبره پر هغه ځای پرته ده. هغه لیاقت علی خان هغه دی اویا کاله مخکې مطلب ویشتل شوی، تر اوسه خبره پر هغه ځای پرته ده. هغه زیاولک راواخله خبره، تر اوسه پر هغه ځای پرته ده. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې زموږ ججان دا د ده د کور د سپي له خرچه معلومه ده، دا به د عوامو څخه اخیستل کېږي. د ده د کور چوکیدار، د ده باډي ګارډ، د ده چی، د ده ملایی، د ده پټرول، د ده د بچانو خرڅ، د ده د بچانو علاج، دا ټول پر دې وطن دی. لیکن مجال دی که دې ججانو یو دوه کسان بنا حساب کو، که دې ججانو دومره هم خیال ساتلی دی لکه په جهان کې چې انسانان د سپیانو خیال ساتي، بس دا ډیره لویه ستړیا ده. که دغه عدالت را ولاړ شي، که دغه ججان را ولاړ شي، که دا سپریم کورټ را ولاړ شي، که دا هائی کورټ را ولاړ شي، دا خلک ونه شي، څوک بیا څه کولی شي؟ نواز شریف د باندې نه ځینې ولاړی، بېنظیره د باندې نه وځینې تللی، مشرف د باندې نه ولاړی. خو دا قانون دی. نو چې بیا یو سړی بدمایش شو، بیا جج، بیا مزدور دی، نو بیا یې نوکر دی،
بیا خپل خپل خبرې په مابین تسره جوړی کی چې ګوره دا پلانې شی در سره دی بیا بز دا دا زه شیر کما استاد رسوایی استاد بدنامی و استاد لور استاد خور استاد کوروالا به دا دا وکما هغه د بیر را ولاړ سی بیا پر رشتیا او باندې د درواغ کلم چیر دی او پر درواغ باندې د رشتیا او قلم چیر دی نو چې ورشتیا ته سړی درواغ وای او درواغ ته رشتیا وای استاد څه فکر دا سفر به وسی دا سفر به بیا منزل ته رسیږي نه الله دې زموږ د وطن حفاظت وکړي الله دې دا وطن پر موږ نه دري د افغانستان د مهاجر سره پښتنه وکي دا وس خپل وطن پاته دی وس خدای الحمدلله جوړ روغ خبره ده تاسو پښتنه جنې وکي هغه وای وای زما د قندهار یو متخاور نه دی دا پر ټول کشمیر نور کوم دا پر ټول نیویارک نور کوم دا پر ټول استرالیا او کینډا نور کوم زما د وطن یو متخاور خو چونکی مجبور سم رالم نو وس مجبور اند مجبورې شپې به تیروم الله دې مرته دې مجبورې وساتي الله دې دای وخت نه راولي چې زموږ کور ونړي زموږ وطن ونړي زموږ وطن تباسي زموږ وطن چې دغه تقسیم سي چې کم څوک یې تقسیمې دوه د پاره دي الله دې دې تقسیم کړي اګه د يهودو په شکل کې دي د قادیانانو په شکل کې دي د هندوانو په شکل کې دي په هر شکل کې دي الله رب العزت دې تبا کړي خیر عزیزان دویمه خبره چې دا اغه داوس کې یو ویډیو به تاسو ډیر لیدلی په سعودیه کې سعودي کې هغه ویډیو و د شیطانانو شکلونه جوړ کړي ولو رقم رقم شکلونه و چمن و طریقې و ناسته و ولاړه و چغې و نارې و دا یو ډیر لوی داستان دی عزیزان زموږ خلک مازې معمولي قدر یوه خبره واوري بیا د هغې خبرې سه د اسمان پر سر باندې واخلي اسمان دغه خبره به زه داسې مختصره درته وکړم عزیزانو و دغه رسم ته هالووین چې دی هغه ویل کیږي دغه رسم د نن څخه 2000 کال مخکې شروع شوی دی درته وایم کیسه کوم بیا دا رسم په مابین کې پاته سو په 1921 کې په امریکا کې دغه رسم بیا شروع شو د نن څخه یو کال مخکې چې شروع شلو دغه رسم روان په اول سر کې دا مذهبي تهوار ولو بیا په اخر کې دا ثقافتي سلو دا بانډار سو د قندار والا پرچم دا ګپس ولا دا یو مسخري سولې اوس دا سنه ده چې دغه 31 اکتوبر چې کم دی یو دیرس د اکتوبر ورځ الته دی سر لیکلی په دا فیسبوک چیش کې د شیطان نړیوال ورځ لکه د مور پلار ورځ معلومه ده دا مزدوران ورځ معلومه ده د زنان ورځ معلومه ده د تعلیم ورځ معلومه ده یو ورځ چې د هغه دغه د یو دیرس اکتوبر چې د هغه یشه ده هغه هالووین چې دی ورته وایي هغه دا خبره ده دا یو قبیله ده په آیرلینډ کې یو قبیله ده هغه سلیټک ورته ویل کیږي د هغې قبیلې دا عقیده وه چې پر یو دیرس د اکتوبر باندې دا انسانان چې کوم دي ژوند دي او مړي چې کوم دي د انسانانو او د مړو روحونه چې دي هغه سرحد یې نرم سي سرحد یې ډیر کم سي نو اوس په دغه وخت کې دا د مړو روحونه راځي زموږ فصلو ته تاوان رسوي کورو ته تاوان رسوي مال ته تاوان رسوي او حیوانانو ته تاوان رسوي نو دی را ولاړ سي بیا مختلف شکلونه جوړ کړي دا خپل رنگونه مختلف چا د سپی چا د خره چا د غوی چا د شیطان چا د پیری دا شکلونه جوړ کی دا دیره ولاړی جهاغ روحونه چې دغه خوشاله کوي وای چې هغه روح موږ خوشاله کو بیا موږ ته تاوان او نقصان چې دغه نه رارسي یعنی دغه د شیطان ورځ نه ده دا هغه قبیله چې کوم وا د هغه مذهبي تیوار ولو د هغه مذهبي جشن ولو چې یاره دغه زموږ ژوندو ته به دا د مړو روحونه چې د هغه تاوان را رسوي نو دغه سلسله چې دغه شروع کړه قرار دا خبره وا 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 د مذهب تر حده پورې ولدې عبادت بلی بیا ورسته دا خبره په مابینس کې پاتې سوله بیا سل کاله مخکې په امریکا کې شروع سوله بیا د هغه ځای څخه خبره تقریبا د 1950 سره د 1950 سره دغه مسله رااله دا بیا گپس ولا مسخریس ولا پکنک سلو ٹیم پاس سلو بانڈار سلو صحیح سلو نو اوس چونکہ اول وار سودی والا دغه ورچ دغه پډیر جشن پډیر اعلان باندې ول منزله
نو خلق ډیره خوا بده کړل چې یاره دا سعودي وګوره او دونه غلط کار وګوره. اسانه خبره دا د شیطان د مابین زه وباسه. سعودي والا محمد بن سلمان نن خالی پیسې پکار دي، روپیه پکار دي. هغه وایي زه روپۍ غواړم که په دې کې د زیارتو ځای رالی هغه به کوم، که په دې کې مطلب د سینما ځای رالی هغه به کوم، که په دې کې د هغه سمندر بیچ چې دی بولي هغه به کوم، که داسې دغه ورځ راله تجاران مخله رالو رقم رقم مخانې جوړ کړلو بس دا یې خلکو ته ورکړو، کاروباریانو خپل کاروبار ورباندې وکړي، عوامو خپل ټیم ورباندې پاس کوي. نو خو بیا د الله رسول فرمایي من تشبه بقوم فهو منهم، رواه ابو داود، چې کوم څوک د چا چمونه کوي د الله رسول فرمایي هغه به په هغو کې شمارل کیږي، هغه به په هغو کې. عجبه بله درته کوم، که یو حیوان بوده را واخله، بوده یو خر را واخله، هغه که د انسان چمونه کول و ده ته بیا خر ویل جایزه ده چې موږ خر وبولو؟ که یو سپی د انسان چمونه کول و دې سپی ته بیا جایزه ده چې موږ انسان وبولو، سپی وبولو؟ نو خو د انسان چمونه کوي. نو که انسان د خره و د سپی چمونه شروع کړو نو هغه ته بیا ته خامخا انسان وایه، حق نه لري چې بیا انسان ورته ووایي. که خر دی د خره چمونه کوي خر به ورته وایي، بیا د بی د ډېره معاف یې. که د سپی چمونه کوي سپی به ورته وایو، که د نجسه چمونه کوي نجس به ورته وایو، که د پلیته چمونه کوي پلیت به ورته وایو. نو لهذا کستی یادیږي عزیزان، پخوا به دا زموږ تی سپین سر و سپین ژور ویل، ول د اختر په ورځ د جمعې په شپه د شب برات په شپه باندې دا د مړو روحونه چې دی هغه راشي کورو لره، بس په کورو کې ګرځي. موږ هم دغه خیال و چې یاره زموږ مړي به اوس راغلي په دروازو کې به ولاړ یې څه وایي. خبره داسې ده عزیزانو، مولا شفالی تانوی صاحب رحمه الله فرمایي چې انسان کله مړ سي د در روح به یا علیین لرځي یا بس سجین لرځي. علیین ډیره لوړه مرتبه ده د مؤمن مسلمان دپاره، سجین چې دی هغه ډیره د عذاب مرتبه ده د چا د کافرانو دپاره، د ګناهګارانو دپاره. نو تنوی صاحب رحمه الله فرمایي نو دا روح که دی په علیین کې دی، دی په لوړو مرتبو کې دی، په جنتو کې دی، دی کور څه کوي چې راځغلي، او که دی په جهنم کې دی نو بیا ملایکو څنګه راپرېښي دي، دا څنګه کېدلی شي؟ هغه د جنت څنګه رالی، د جنت د نعمتو د لوړ مقام څنګه رالی، څه ضرورت لري؟ او دغه د جهنم په اور سوځل کیږي، هغه عالم برزخ چې کوم بلل کیږي په هغه کې په عذاب دی، نو ملایکو دی څنګه کور ته راپرېښو؟ دا یوه خبره شوه. خو بیا احمد رضا خان بریلوی هغه وایي د عبدالله ابن عباس قول رانقل کړی دی، وایي په دغه شپه چې یا د جمعې شپه یا اختر راواخه شب براءت راواخه روحونه راځي کورو لره، نو دوی دا نارې وایي چې زموږ دپاره صدقه کوئ که نه کوئ، زموږ دپاره خیرات کوئ که نه کوئ، موږ ته دعاوې کوئ که نه کوئ. هو الله اعلم صحیح سلو. نو دلته چې دا کومه مسله روانه ده، د شیطان مسله نه ده، دا د روح مسله ولا. بیا روح قرار قرار اتلا راتلا نن کوم ځای ته ثقافت ته ورسېدله، یو مجلس ته ورسېده، ګپې ته ورسېده، یو تهوار جنې جوړ سو د خندا، نو معنا دا ده چې دا خلک شکلونه بدل کړي، د خلکو کورو لره ورځي، رقم رقم نارې وایي، چیغې وایي، بغارې وایي، د کورو دروازې ورټکوي، موږ ته مټایي راکوي، موږ ته خوراک راکوي، که نه موږ ته تاوان درسوو، موږ نقصان درسوو. عجبه خبره ده. که ستاسو یادیږي پخوا دا زموږ خلکو دا د موبایل زمانه نه و، موبایل چیرې و، ټي وي به چا درلودی، هغه سپین ژورکی به دا زموږ خلکو کوي. سپین ژور ته ما زما انسان سپین ژور سره پوښتنه کوم چې هغه څنګه کیسه وه؟ نو هغه سپین ویښتان بیا ولګول، ژره بیا جوړه کړه، بس الله دک بیا د ځانه یو شی جوړ کړی، بیا به یو کور لره ورغلی، دروازه بیا وټکوله، بیا بیا ډوډۍ ځینې غوښته، سالن بیا ځینې غوښتې، خوراک بیا ځینې غوښتې، روپۍ بیا ځینې غوښتې، کشنیان به په پسې ولو، نارې به وي، الله درب به اوس هم دا پشین پشین دا خواته یو وخت موږ موټر کې را روان وو، نو هغه څه نجونې وي هغو ته هغه یو شی جوړ کړی و، هغه مډم یې بولې که څنګه هغه کشنۍ چې جوړه کړې مخې نه در ښکاره کوم، دا د هغه د نه ماما کشنۍ نجونو ته 1500 روپۍ ورکې، مال ته دا مخ را ښکاره کړه، نو نجونې شوې 1500 روپۍ ورکې، ای پاتې شوې، نو نارې شوې، جنګ شو، بغارې شوې، ای ول ماتې را لکه ماستې مشر نه دی معلوم زی چا ته ورکم. هغه سپین زورکې خبره راله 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 هالووین ته چې دا هغه ودرېدل صحیح په خبره سر خلاص. یا کستی یادیږي پخوا په دا مسجدانو کې به طالبان ډېر وو، اچمن کې تقریبا نوې که نوې بیا نوې هغه خبره ده، نن څه مطلب 15 ساعت 20 کاله مخکې خبره به وه، واوره به وسوه، دا طالبان به وو،
هغه برا ولار سو یو مسجد لره باور لیو کټو به باندې و قرار به کټو د ځان سره پورته کوي به یا به واور راوړل بس خلګه پوجره کې طالبان ملایا ناس په واور به ومشتل بس نو پر دې ډوډۍ په خاصو چې سپاس موږ میلمانه یست یا به دغه سې دکاندارانو عام خلګو د چا به ټکل به ورلو د چا کول به ورلو په واور به ومشتل بس سبا مشتي میلمانو دایو تهواره بولې ثقافت بولې رواج بولې بانډار بولې ګپ بولې خندا ارشي چې بولې خونن خبره خبره رااله د سپنجوري ک سراله د واوري سراله د غشنیانو د ناوکی د جوړېدو سراله و دې ځای ته ودرېدل خلق په سپنجورو خلق په ملایانو خلق په شایسته شایسته چهرو هغه چمونه کوي چې هغه چمونه شیطانوم نه دی کړي بس نو یو خبره دغه ده خو بد الله رسول فرمای من تشبه بقوم فهو منهم چې د چا چمونه کوي د الله رسول په بل ځای قسم اخستی د زما دی په خدای سره قسم یې چې ته په دنیا کې د الله دشمن یې او په آخرت کې د الله په دوستانو کې راپورته کیږي دا نسی کېدلی زما دی په خدای سره قسم یې په دنیا کې د الله دوست یې او په آخرت کې د الله په دشمنانو کې راپورته کیږي دا کېدلی نسی صحیح سلو بس دا خبره تر دې حد پورې ولا موږ به د خپلو بچانو خیال ساتو ولې چاته تاوان ورسو ولې چاته ضرر ورسوم ولې دا خپل شایسته شکل دا خپل شایسته بشر زه د شیطانانو د پیریانانو د خنداو د مجلس وړ وګرځوم ولې یاره انسان خو اشرف المخلوقات دی نو اشرف المخلوقات کدا چې من شروع کو بیا به اشرف المخلوقات توري و چاته درو موږ به د دې شانو ډیر خیال ساتو نه به کوو خپل د کورنۍ او د وطن او هغه زموږ تی رواجونه که څوم د دین سره تعلق نه لري عام رواجونه دي که هغه وسي تنګېده نه یي زیرېده نه یي ذلت نه یي د چا کور خرابېده نه یي بې پردګي نه یي څه گنجایش پکې شته لیکن دا خبرې چې اوس کومې روانې دي دا ستړې خبرې دي دا د دینه لیرې خبرې دي دا به قرار قرار بیا ډیریږي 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 بیا به خلک وایي دا د شیطان چم دی هغه ورځ را روانه ده چې خلک به بیا وایي زه د شیطان نور چمونه هم کوم شیطان څه چمونه کوي بیا به پر روډ باندې د ښځو سره د کوچنیانو سره د نارینهو سره د حیوانانو سره به نورې خبرې شروع څه کیسه ده وایي نن د شیطان ورځ ده نو لحاظه موږ د شیطان چمونه کوو د شیطان ورځ در اوسه راغلې لا نه ده هغه روح چې مې کوم در وشو یا هغه مسله و خیر عزیزانو دا ربیع الثانی میاست ده ربیع الاخر اخر چې کوم بلل کیږي پر یو لسم د ربیع الثانی شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله دا وفات شوی دی شاه عبد القادر جیلانی صاحب د اولیاء سر بلل کیږي دا په ایران کې جیلان کیلان گیلان درې سره یو ځای بلل کیږي نو په هغه کې پیدا شوی دی بیا عراق لري تللې د نن سه زر کال مخکې په څلور سوا اویا سنه هجری کې دی پیدا شوی دی په شپږ سوا یو په پنځه سوا یو شپته سنه هجری کې دی وفات شوی دی تقریبا د یو نیوي کال عمر و د چې دی وفات شوی دی نو دا ورځ ګیاروي شریف چې کوم دغه د پنجاب خلک یې بولي بریلویان دا ورځ مانځي بیا نظر کوي خیرات کوي هر شی خو خیر هغه سره زموږ تعلق نشته زه به خپل مجلس کوم په هغه کې خبره دا د عزیزانو شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله دا داسې نه ده چې دا د بریلویانو امام دی یا ولی الله دی بزرگ دا د ټولو مسلمانانو لپاره هم امام دی هم ولی الله دی هم بزرگ دی په مذهب باندې د امام احمد بن حنبل یعنی حنبلی و حنبلی لوړ شان الله ورکړی وو حتی دعوت و عزیمت والا وای چې داسې کرامتونه د هیڅ ولی چا لیدلی نه دی لکه د ده چې کم وو حتی چې یعنی مطلب شیخ الاسلام ابن تیمیه هغه هم دا تسلیم کړی ده چې شاه عبدالقادر جیلانی چې دی دا ولی الله ولو چې څومره کرامتونه د ده پر لاس ظاهره سوي تقریبا د بل چا پر لاس نه دي ظاهره سوي زه هم د هغه پیروکار یم زه هم د هغه کتابونه وایم زه هم د هغه کتابونه مطلب د ځان د پاره فخر چې دی هغه بولم د الله رسول فرمایي کچیر چا زما یو ولی الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون چې ما اول درته ویل رب اشعث اغبر مدفوع بالابواب لو اقسم على الله لابره داسي غریبان ستا چې هغه ببر سرونه ګرز غبار او باندې فروت خلګې له دروازو شړي خو چې الله ته قسم ورکړي الله رب العزت د قسم پر کوي رواه مسلم
فاغو بزرگان او اولیاء کی شاہ عبد القادر جیلانی صاحب دے اللہ رسول فرمائے کچیری چا د اللہ یو ولی زہیر کئ اللہ فرمائے کچا زما یو ولی او دو زہیر کئ زما لجانب اعلان جنگ دے اللہ فرمائے زما لجانب اعلان جنگ دے اغبل حدیث کی راجی اللہ فرمائی چھے کم سڑے ستخور دے دا آغسر دا اللہ و دا رسول جنگ دے اعلان جنگ دے او کم سڑے چھے دا اللہ ولی زیرے دا آغسر ہم اعلان جنگ دے دا اللہ بقول جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر علیہ السلام فرمائی ابو نعیم اصفہانی یو حدیثہ نکل کردی دے کچیری یو سڑے دا اللہ کم حکمون دے پرائز آغا پر خپل ٹیم ادا کئی سبا و بل سبا تی نعری المن زکاة روزا حج تبلیغ مطلب چی ماتا تا کم توری المن زکاة روزا او حج دا تر ٹیم نعری پر خپل ٹیم اکی او دویم خبر دا دا چی کم عبادت علی الاعلان کی جاغا علی الاعلان کی لکا جماعت المن روا اخلا لکا روزا روا اخلا لکا حج روا اخلا صحیح سلو لکا المن او دجوی دریم خبر دادا چې د نیک عمل سره سره د الله په دربار کې امیدوار دي چې الله ډېر غفور رحیم ذات ما به وبخشي د الله رسول اشاره وکړل په خپل لاس چې دغه درې خبرې په چا کې رااله دا ولی الله دی دا د الله دوست دی دا د الله ولی بلل کی دا درې خبرې چې په چا کې رااله نو لہذا درې سره خبرې په شاه عبد القادر جیلانی کې چې دی هغه جمع وي دا خپل پرائز چې د الله حکمونه واغی تر ټیم نه دي اړولي بیا چې کوم علی الاعلان عبادت واغی علی الاعلان کوی بیا د هغه سره سره چې نیک عمل وو په هغه کې به دی و الله ته امیدوار وو چې الله بخښلو والا ذات دی الله به ما وبخشي نو د الله رسول فرمایي دا علامې چې په چا کې رالی دا د الله ولی دی دا د الله دوست دی عزیزان شاه عبدالقادر جیلانی صاحب اقوال درته وایم مجلس بیخی ډیر دراز دی بیخی ډیر دراز دی خو زه څو خبرې کول غواړم یوه خبره دا د شاه عبدالقادر جیلانی صاحب رحمه الله فرمایي که چیرې یو سړی تا لره رالی چې فلانی په تا پسې داسې داسې بده خبره وکړله په فلانی مجلس کې زه ناست وم فلانی په تا پسې داسې بده خبره داسې بد مجلس داسې شکنځه داسې غیبت داسې وینا درپسې وکړله دا خو مشتی کوو هر وخت شاه عبدالقادر جیلانی صاحب فرمایي رحمه الله وای ود ته ووایه چې هغه سړی تر تا ډیر شو ولې نه هغه ولې تر ما ښه دی نو ولا هغه په دیر شو چې هغه زما په شاله چې کوم بلل کیږي زه نه وم هغه په ما پسې دا خبرې وکړلې او تا زما پر مخ زه ناست یم تا دا خبرې راته وکړلې څونه جبه د غیبت د دروازې د بندېدو څونه زورور لار چې د هغه موږ ته راوښووله څومره زورور لار کم سړی چې تا له خبره راوړي و هغه ته ووایه چې یاره در تا ښولو په پټې راپسې وکړې په شاله یې راپسې وکړلې په غیب کې راپسې وکړې مطلب په غیبت کې راپسې وکړې او تا مخامخ راته وکړلې او بیا حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپلو صحابو ته ویلې که چیرې زما د یو صحابي څه غلطي وسوله ما مه خبروي ما مه خبروي ولې د الله رسول فرمایي زه له دې دنیا تلل په داسې حال کې غواړم چې زه د ټولو صحابو څخه راضي یم زه د ټولو صحابو څخه خوشاله یم او د ټولو صحابو مبارک زما زړه صفای زه صفا زړه له دې دنیا تلل غواړم دا نه ده چې د یو شکایت یو څوک راوړي د بل شکایت بل څوک راوړي د بل شکایت بل څوک راوړي د الله رسول خو انا بشر مثلکم خو زم بشر یم نو بیا به زم یا به مطلب خواجه نه بد سي یا به جن ناراض سم یا به خوان نه راکي صحیح شو د الله رسول فرمایي چې تاسو څه کوي د چا خبره مال مره رسوا او په دې کې زما چی شې دی زما د زړه خوشاله ده زما د زړه سکون دی زه کله کله دا ملایان غریبان خو ډیر ستا کله کله یو تقریر را باندې کړی علایده الانکه په دنیا کې دا قانون وصول نه دي څوک د چا نم اخلي بیا بد ورته وایي صحیح سو دا عام زموږ د علما او د مجاهدین او د دعوت والا دا وصول نه دي علایده زما نم واخلي بیا په بدوم راته ووایي په کم هم راته ووایي په ډیر کم
ما زبد خپل ملګرو ته يم چې څوک زما خیر خواهان دي کچا داسي ویډیو کړي ولا یا په ما پسې بیان کړو مال مرسته چې ته مال راواسي زه پریشان کېږم بیا زه مجبور يم زبد د جواب کوم بیا زه مجبور يم زبد په دغه شي هغه شي خبرې کوم یار سفر دی روان یو هر سړی مزل ته ځان رسي چې مزل ته ورسي دو منزل ته ورسي دو الته الله رب العزت ټول خبرې ښکارا کوي اغه یو مطلب لسرائر چې کمی دی دا ټول پټ خبرې به الله ښکارا کوي لمام پښتنه کوي لدیم پښتنه کوي نو څه ضرورت دی کز ماخ کر خو عادي اغه دې مال دا شان نه راستي او الحمدلله ثم الحمدلله کچا په ما پسې یو بیان کړی ما تر نن ورځې نه دی اورېدل څوک راته وایي کوم څه ویلو چې داسې هغه یو خبره راته وکړي آ ټیک د سید الله ما نه دی اورې چې مالې څوک راوځي پر هغه ځای سړی بلا کوم زاغه بیان بالکل وزرای نه اورم ولې زما د زړه سکون په دې خبره کې دی چې زما یو مقصد دی زه غواړم الله دې وکړي الله دې وکړي چې زه د دې امت اصلاح وسي که الله په ما کوي دا خو زما د پاره د و زامونو زیری دی دا خو زما یو ډېر لوی مطلب د الله یو ډېر لوی فضل دی پر ما باندې زه غواړم دا زه دا نه غواړم ما خبرې پرېږدي دا ټولې خبرې وختي خلاصې شوي دي دا ټولې مناظرې وختي شوي دي زه شیخ سلیم الله خان مولوي صاحب پاس کړی یم چې هغه زما امتحان کړی دی هغه په ما پرچی او سوالونه کړی دي ما ور حل کړی دي نو دویم سړی ته زه ګرځې اجازه نه وکړه پر ما سوال وکړي تانوي صاحب رحم الله فرمایي چا پر ما سوال وکړ وای ما ته دا سوال دي چې څه لپاره وکړ زه خو د دیوبند علماو پاس کړم نو تا ته دا اختیار چا درکشته پر ما سوالونه کوي ته په ما امتحان کوي هیڅ چا ته اختیار نشته صحیح سلو نو سکون هم په دې کې دی آرام هم په دې کې دی معامله الله ته وسپاره ما هم ګناه کړی دی شاه عبدالقادر جیلانی صاحب فرمایي وی هغه سړی اڅ یو خوبی نه لري په هغه سړی کې اڅ یو خوبی نستا چې هغه دې زهیر سوی نه وي هغه دې چا تنگ کړی نه وي نو بس سید ما خبره په قول شاه عبدالقادر جیلانی د الله رسول فرمایي که چا و چاته معافي وکړه په خدای دې می قسم د الله په دربار کې ته عزت منس ولې د الله رسول فرمایي که چا څوک ذلیل کړي د دا فکر زی ذلیل کما او تا د الله په خاطر پرې شو وي تا ما پیور تا وکړ د الله رسول فرمایي په جنت کې دی شاندار کوټه زستا ذمہوار ہے چې د الله رسول خبرې کړې بیا ما ته سره پیښه ده بیا کچیر دا غي و مسله ده یو مسله ده زه ستا سره معلومه وم نو دا غبات خو بل مسله ده بیا بل ده دا رقم درې زره مسلې دي نو زموږ ته ژوند خو ګر په مسلو سره تیر زول ستا چې کوم مقصد واغ در صفات سوز ما چې کوم مقصد یې غره صفات سولو زه د یو بند د علماو د اولیاء او د پښو خاور ځان بلم او کته ما بل بل خاطه نسبتونه کوي نو هغه نسبت زه قبل ومنه بالکل نه قبل وم الله په ما خبر دی زما وجدان زما استادان زما یاران په ما خبر دی ها که څوک پر چا ټاپه لګي هغه د خپل ټاپه دا ګور به د قیامت پر چا هغه ټاپه به یې قبل نه ني نو شاه عبدالقادر جیلانی صاحب رحم الله فرمایي کچا و چا ته ویل چې پلانې پتا پسې داسې خبره وکړه ورته هغه تر تا ډیر شو هغه په شاله را پسې وکړه تا مخامخ راته د غیبت د دروازې د بندېدو څونه شاندار کلام دی څونه شاندار قول دی او څومره عجیب خبره ده کله به موږ دا خبرې په ځان کې راولو په نامه باندې څوک یو شی نه جوړیږي پر چا د زمری نوم کښې دی زمری کېږي پر چا د پهلوان نوم کښې دی پهلوان کېږي بس خبره خلاصه ده په نامه به نه سره خطا وځو تر ټولو اهم شی هغه زما استاد زړګی دی د الله رسول به ویلې تقوا هاهنا دغه د تقوا ځای دی دا د الله د خوب ځای دی په دې ځای کې ما تا ځانونه برابر کو ظاهري خبرې چې دی هغه به پرېږدو صحیح سو دا یو قول دی دویم قول دا دی د شاه عبدالقادر جیلانی صاحب رحمه الله وای کله کله یو سړی ګناه کوي رالی د کور دروازه یې بنده کړه د کمرې دروازه یې بنده کړه پر دې رایې لکړلې اوس یا شراب یا بل یا بل یا بل یا بل ګناه کوي چې کوي شاه عبدالقادر جیلانی صاحب رحمه الله فرمایي الله رب العزت وای الله رب العزت و دې ګناګار ته وای وای په ګرد دنیا کې د تر ټولو کمتر زو بللم تر ټولو کمتر دې زو بللم ګوره د جهان سې دې ځان پټ کې د کور په دروازه چې په کور نه وته دي د کور سې دې ځان پټ کې د خپل کمرې په دروازه بیا د شیشې سمال می دی په کڑکۍ او رشندان کې مال می دی په هغه دې بیا څه پردا دې رایلا کړل د دې ټولو سې دې پردا وکړل الله فرمایي نو لما کله پردا کوي
فرمایته دونه د کمزوري خیال را لای کم سے کم تخل ما دومره شرم وکا او د الله رسول فرمای دومره شرم لکه یو سړی چې د خپل نیک هم سایه سے شرم کوي کم سے کم الله فرمای ته خو دونه شرم لما وکا لقمان یکه مو زوی ته ویل ول زویا گناه هل تکوه چی چیری الله نه حتی عثمان رضی الله عنه دا قول دی وای هل ته گناه کوا چی چیری الله نه نو بس گرز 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 چې هر کنج لر ولاړی الته الله دی د ګناه د پریښول څونه زورور کلام دی څونه شاندار خبره ده او څنګه زبردست خبره ده نو چې هر ځای ولاړی الته الله حاضر و ناظر دی سیدا نو بس خراب چی شکیږي الته بیا ته ګناه نه کوي ها کله نو بیا خپل ګناه وکړه او دا کېدلی نیسی بیا روایت کې راځي د الله رسول فرمایي ما ته پتا سکره معلوم دی د قیامت په ورځ زه پیژنم د قیامت په ورځ براسي دومره نیکی به یې لکه د تهامه غر دومره نیکی او بزرګی به یې لکه پلانای غر را واخله خو لیکن د الله په دربار کې با دغه نیکی ذره ذره سی د ټول ختم سی یو ذره پیدا به ودغه چې دا ځان نیک بلی واغه ته بنو ورسیر صحابو پوښتنه وکړه ولیا رسول الله دا څوک دی دا څوک دی د الله رسول او پرمن دا تاسو په ورونه کیستا د شپې تاجد منظم کوي ولیا رسول الله ته مشتر اوښایا د صبحان ورته ولیا رسول الله ته مشتر اوښای دی نه موږ ما چمنو وکړو د الله رسول دعا کولا ولیا الله ما د داسې خلکو سره ملاو د قیامت په ورځ زه د داسې خلکو سره ملاوې د نه غواړم چې د دنیا کې دومره لکه پلانای غر صبحان ورته ولیا رسول الله ولی تیرا ورشه دی نی چې موږ په دغه خلکو کې چې مارسو د الله رسول الله فرمایله هغه خلک دي چې په ظاهر ځان تبلیغي مولوی صاحب مجاهد پیر مورید صوفی طالب ښکارا کړی دی کلیر کړی دی او په خلوت کې بیا دی چې کی خلوت کې دی ګناوی کوي اوس دا خبر ما مثال در کې هر مسلمان په ظاهر باندې مړ څه څه کوو تما بزرگ بولے ز تا بزرگ بولم تما اللہ والا بولے ز تا اللہ والا بولم په خلوت کې موتا چیش کوم په خلوت کې موتا نور چمن کو دا یو موبایل نه دی دا یو موبایل دا چې زما اوستا ایمان څومره را تبا کوي شاید چې ټول دنیا رایو زې سوي زما اوستا ایمان ته به دومره تاوان نه ورسولې د دعوت او د تبلیغ د اویا د اچا کالو څومره منډه ترنده ده په اویا اچا کال د دین دومره خدمت نه دی سوي لکه دا یو موبایل چې د بی دیني څومره خدمت چي اغه وک ما تا چې سره کښینو دا موبایل دا ډرامه دا فلمان دا تصویرونه دا پاش بل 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 اوبر چا ویل یو پوسټ کړی ول د انسان په عمل نامه د انسان په عمل څوک خبر دی مشه دا وای الله را خبر دی او دا زما اوس تا کوم پرشتي دی هغه را خبر دی خو د دې څخه علاوه هیڅوک په چانو خبر اوس وای دغه موبایل په ګرځان خبر زما موبایل په ما خبر دي ستا موبایل په تا خبر الله رسول فرمایي یا الله ما د داسې خلکو سره ملاوا زه د داسې خلکو سره ملاوې د نه غواړم شاعت القدر جیلانی صاحب رحمه الله فرمایي و چې ته پر دې راي لکه یو کنج لر ولاړې یو پټ ځای لر ولاړې یو خاموش ځای لر ولاړې الته دي ګناه شروع کړله الله ځغ در باندې و کې چې څه تر دې ټول دي زکم تر و بلل تر دې ټول دي زکم زورې و بلل ما له هر چا دې پردا وکړله یو لما پردا نه کوي الله ګله جنې و کې او دا څون انتک ګله چې الله یې لمو جو کې او دا څومره انتک کلام دي شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله کړی دي څومره انتک کلام دي او څومره لوی خبره ده چې شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله او موته ته بیا شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله فرمایي وعنه والکچيري یو سړی د یو نامحرم شجه سره د پردوی زنانو سره ناشته او دای دا وای چې زما بالکل نه غلط نظر دی نه غلط فکر دی نه غلط اراده ده نه غلط نیت دی صحیح سو اته یو زرا وینه شریعت او نه عقل سلیم د دې خبرې چشکی مطلب منی چې یا رستا پزل کې دا خبرې نشته دا نسی کېدل بالکل نسی کېدل یو سړی د زنانو په مابین کې ناشته د شاه عبد القادر جیلانی په نامه څون الواوی خلق خوري ګټه ستې دي سیدا خارې ازمر د پاره دي شاه عبد القادر جیلانی چې کم خبره کړې ده یو سړی ګورا
تر الله او تر رسول لږ راکم کړی دی درجه یې دومره لوړه کړی ده. بیا د زنانو سره ناست دی، د زنانو په محفل کې ناست دی، د زنانو په مجلس کې ناست دی، د زنانو په مابین کې ناست دی، او دعوه د چا لري؟ د شاه عبدالقادر جیلانی. خو د هغه شاه عبدالقادر جیلانی صاحب رحم الله فرمایي که څوک د زنانو سره ناست و بیا ویل زما نیت صفا دی، زه ډېر صفا یم او زما بالکل غلط فکر و سوچ نه راځي. ښه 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 موسی علیه الصلات والسلام ته شیطان ویلې ویلې ولکله چې څوک یا ته د یو زنانې سره یوازې ناست یې، ته خو دوه یاست او نه محرمه زنانې، درېیم دې زه ملګری یم، د دې په زړه کې به ستا خبرې ور واچوم، ستا په زړه کې به د دې خبرې در واچوم. حالانکه منزه دی، پاک دی موسی علیه الصلاة والسلام. دا موسی علیه الصلاة والسلام وما تا ته وایي چې ګوره د شیطان دغه حال دی چې وما ته دونه دی فکر لري چې زه به په تا کې دا خبرې ستا زړه درولم، نو ستاسو په باره کې بیا څه فکر دی؟ غنی خان وایي ولکه یو سړی هم جوړ دی، هم روغ دی، هم خوشحاله دی، هم صحتمند دی، هم ځوان دی، او بیا یو موقع داسې راله چې هلته د قدرت پیدا کوي پر بدکاری او پر پلانۍ او پر پلانۍ او پر پلانۍ نیک یې، نو په خدای دې مې قسم چې یا خو غوس یې یا جړه یې، یا غوس چې الله والا یې ولی الله یې چې الله رب العزت ستا حفاظت په داسې ځای کې وکړي، یا نو یې جړه یې غوس خو دومره لوی الله والا بچی دی. الله رسول فرمای النساء حبائل الشیطان. دغه نن څنګه ساده خلک در نن روان دي ورو داله تک شه خلک پر ول اسلام بجه راغلی تیګا په جوړ کړ طبیعت کار نه دی یار. نو خبره دا سیدا چې مرز خطا وتلی په خپل جوړو لنګوټو او تصفو په تبلیغ او په جهاد او په علم په خانقا، لیکن زموږ په ځل کې د شیطان ډېر لوی اثر دی، خامخا خبره راولي. شاه عبد القادر جیلانی صاحب فرمای وای کچا دا ویل چې یاز بالکل زمانیت صفا دی، فلانی فلانی، نه شریعت دا خبره تسلیمی او نه عقل سلیم دا خبره تسلیمی، بالکل نه تسلیمی. حتی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک لیو زنان رالا ولی رسول الله صلی الله سراک ستا پر لا زبیعت کول واړم سیز الله رسول الله دغس مخامخ خبری چې زبا شرک نه کوم، زبا غیبت نه کوم، زبا حسد نه کوم، زبا بدکاری نه کوم، بلانه زبا شراب نه کوم، لاس نه دی ورکړی. ولی د محمد رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم لاس څه خبر؟ الله امر کړی دی، الله چې پرې دی زنانه ده اچھا ته اجازه محمد رسول الله تا صلی الله علیه وسلم ته اجازه نه و چې د زنانې لاس خپل لاس تر رسولای وای. نو زت څوک يم، تت څوک، پیر څوک دی، ملنګ څوک دی، مرشد څوک دی؟ ولی په شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله بوتان وایس، ولی د شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله بدنامی کوي، ولی د شاه عبد القادر جیلانی رحمه الله بعزتی چې دا کوي ولی بدنامه کوي؟ ورز ما ګنا، زما ګنا ده که زره ولاړ سم بر ملا پشکاره په دې روډو کې روان یم، ګنا کوم، زما د وجه د علماو بدنامي کیږي. نو علما خو پاک دي چې ما بدنامه کو، دغه سزا می جلا ده. د تبلیغي د وجه د دعوت تبلیغ بدنامه کی، بدنامي کیږي، د ګنا جلا ده چې بدنامي کړي دغه سزا جلا ده. د مجاهد چې بیا کله غلط کار وکړي پشکاره د ټول مجاهدینو بدنامي ور باندې وسوله، د هغه بدنامي سزا یې هم جلا ده. نو لهذا شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله فرمایي کچا مطلب دا ویل چې یار زه د زنانې په باره کې بالکل مې زړه صفا دی، یا هغه دا هغه دا شریعت دا خبره نه مني، عقل سلیم یې نه مني، په قول غنی خان لیونی هغه وایي یا خو به نو غوس یا جړه یې، دغه دوې خبرې دي. غوس خو راکستان نه جړګان بهنو تقریبا ټول ځانونه جوړ کړو که چیرې موږ دا وایي چې زما زړه صفا دی. خیر الله رب العزت د ده پر قبر دومره انوارات رحمتونه ووري چې څومره د الله په علم په قدرت کې. الله رب العزت د دې پر نقش قدم مرته ژوند راکړي. الله رب العزت د دې شفاعت زموږ د پاره نصیب کړي د قیامت پر ورځ. الله رب العزت د اولیاء او خادمان جوړ کړي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ د اولیاء او خدمت وکړو. الله دې د بیا ادبۍ وساتي، د بیا احترامۍ وساتي، د بیا قدرۍ وساتي. الله دې ویل اورېدل القبول منظور وګرځي. الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې را نصیب کړي. پر دې تور موږ موږ قریبان بچان عزیزان ټول عالم انسانیت ته الله پر دې تور مرګ ورکړي چې مرید او وای لا اله الا الله.